سلامونه مجرد اول ساعت تاسو په ما په لوبیا په خندل یو ورځ ما لوبیا په خکړی و نن ګربس ته لوبیا په خکړی د ناوخته د بل چی شوونه ما راځه چې نن د لوبیا در باندې وخرم ریویو بدای در کی تاسو بیا وګورئ چې د ما لوبیا و زده دوه کم زده نه ده سلامونه مجرد اول ساعت نن نه وای ونی مې اسمخ کې لوبیا په خکړی و ټول را په خندل کې سید نه ده په خکړی نن مې د لوبیا په دې چاته په خکړی د ګربس ته رحمان الله ګربسته په خکړې دا چې ټیسټ یو کې بیا بدرته وایي چې زه په وکټ لوبیا په خواله شم او کنه تاسو ما په سر وخت دی گئی پته ودی ګر رحمان الله ګربز نه ولګی دې سیدا ګربز د خلک ما په سی خان د حقیقت ورته دی ما لوبیا په خول زده یو کنه خدا وای چې واز دا په خکړې پر رښتیا ما په خکړې خو تدل ته ناس چې در په خکړې خدای چې ته خو زمونږ د تاسو ته خپل د جزما د افغانستان انټرنیشنل په نوم باندې ریسټورانټ خلاصې دو ده انشاءالله یعنی پاکی که بد ده مطلوبی هست تجوان دو تبا ده رسترانت رازی و تبا یورا سپیشل ده ستاس و مینوال دو پار ازمون مینوال دو پار دالو بیا بخی او دیر از مقدس ده پکڑی پرامیس انشاءالله زیدر تا پخونو بیا او مینوالو تم ده یو نو زیر ده انشاءالله چه زما پر افغانستان انترنیشنل رسترانت و دوبایی که دیر زر با انشاءالله شروع کما انشاءالله او تازه با مزی کی کون بس ټول مینوال د هر ځای مینوال شي کولای شي چې راشي او افغاني او هر رقم خوراک هلته ورته ورکړی شي انشاءالله خوراکونه به مفت کی که به څنګه نه مفت کی اول ورځ به یو داسې ښه پروګرام انشاءالله ټولو ته مفت خوراک به مو ورکړی شي خو نور پیسو سره راځي یعنې د مال بیا نمبر وایي نور مې ورته پرېږدی چې وایي پرام باندې وخت نور ځان